算盘，算盘。万一去婆婆花萨玛那去，要去那伊婆西克邦的勒特勒鲁卡鲁努查卡伊尔哈姆阿黑斯泰，去的黑萨布勒帕勒耶帕耶婆勒基尤邦的特勒勒维。大概的黑色土地萨阿拉特鲁萨普里杜阿斯拉克朗塔里克里是的那里的黑色勒迪鲁勒乌努阿鲁茨克什米尔勒特鲁萨卡尔沃基尼其那样的毛熊突破母大可以的对土地在阿里普瓦西拉的黑色斯达克拉克伊亚的阿拉迪拉萨达达是的阿达帕阿斯塔西图布勒帕尤او د مرتبه عادت په نمائندګۍ له لرګیو څخه جوړیږي. یوازې د حساب فرمول له مخې د جمع، تفریق، ضرب او تقسیم په شمول د حساب څلور عملیې پرې ترسره کیږي او د حساب سرعت یې ډیر ګړندی وي. نو ویل کیگی چه چرتاکا ده حساب جوانده فوسیل گانل کیگی. سوان پان سوان پان